په لاست ویډیو کې چې دی مونږ دغه کړی دلته کې لاګین دغه کړی چې کله سړی لاګین شي او یوزر لاګین شي د ایمیل پاسورډ د هغه ټکي هغه به ځي ډیشبورډ پیج ته چې کله دی لاګین شي او د یوزر نیم او پاسورډ ټیک نه ټیک شوه نو دلته به دلته کې ایرر میسج شو کوي او هغه ایرر میسج چې دی زه به دا کاپي کوم دا ایرر میسج د گیم پیج نه ما راواغستو او دلته کې به زه دا شو کوم کانټینر دې ځای کې به صحیح ده ټیک ده ډیلیټ گیم ایرر نه دا به زه کوم چې لاګین ایرر میسج بل د کې شو کېږي او دلته کې به زه د دې نه دا لاګین ایرر دغه کاپي کم او دا به زه ریپلیس کم دا به هم زه ریپلیس کم او دا به هم زه ریپلیس کم اوس به یې سیو کړو او دا پیج به یې پیر ریفرش کړو ټرای به پې وکړو چې دا څه وایي کار کوي که نه کوي او دلته کې د ایکو نه به دا 0 ویلیو چې دا به هم زه لرې کم ښه هغه مې لر کړې ده صحیح ده دلته کې به زه ولیکم چې اول به ورته دا ولیکم لاګین شو یوزر نیم پاسورډ ما صحیح ورکړل نو دی لاګین شو دی دې پیج ته راوستو ټیک شوه اوس زه بیک کېږم دې له پاسورډ غلط ورکوم چې کله ما لاګین کو نو دلته یې دلته کې هېڅ ومونه خو دی پیج ریفرش کو خو دلته یې څه ونه خول نو زه دا غواړم چې دلته دې دلته کې ایرر میسج وښی لاګین ایرر میسج چې دی دی به دلته کې هم ښایي چې دی سکسسفل شو ټیک شو نو دقه دی په ایلس باندې به زه درته ویم چې $_ser سرور سیشن په سیشن کې دا ایرر میسج چې دی زه به میسج از ایکوال ټو دلته کې ویم چې please provide accurate correct email and password ټیک شو دته به دا ایرر ښایي ټیک شو او نور به کې څه ته ضرورت نشته نو که زه اوس ایمیل او پاسورډ ما ورکړل خو غلط و نو دلته کې دته هغه میسج شو پلیز پرووایډ کریکټ ایمیل اینډ پاسورډ ټیک او دا ځکه اوس د دې نه شاته شو کېږي چې د دې دا کم دغه چې و دا څه ورته د دې پوزیشن ابسلیوټ دی نو ځکه او که زه په دې کې دا یو فیلډ چې دی امټي پرېږدم ټیک ده دا ایمیل به کې ما امټي پرېښودو او ما گیم ټایم دا دې به اوس دا نومونه هم چینج کوم لاګین کو ټیک شوه او دلته کې پلیز پرووایډ کړ دلته کې دا امټي که نه نو هغه ته به بیا هم ایرر میلاویږي دی به نشي لاګین کېدی اوس دې له گیم ټایم او گیم نیم دا ورله چینج کړو دې ته مې اوس خیال شو چې دې له صحیح نوم ورکړو دا به شي ایمیل او پاسورډ ټیک ده ایمیل او دا به شي چې پاسورډ ټیک دا شو ایمیل او پاسورډ اوس چې کله یو یوزر لاګین شي ټیک شو دی ته لاګین بټن باندې کلیک کو دی لاګین شو نو په کار دا دی چې دی الو دی نور پیجز ته اکسس کولی شي که دی لاګین نه نو دی نور پیجو ته اکسس نشي کولی او دی به ریډایرکټ کوي دی لاګین پیج ته واپس نو دا